د تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. تیر ورځ ولسی جرګې پریکړه وکړه چې په نوې کابینې کې به دوه تابعیته وزیرانو ته رایه نه ورکوي. وکیلانو استدلال کاوه چې په تیرو کلونو کې دوه تابعیته وزیران تر ټولو زیات په فساد او بې کفایتۍ کې ښکېل ول. اساسي قانون او د افغانستان محاکم او قضایي او عدلي ارګانونو ته احترام نه لاره. کله چې به په فساد کې ښکېل شول نو له هیواد څخه په تښتېدل. نه یوازې چې له هیواد څخه به تښتېدل بلکې د کار په دوران کې به د افغانستان ملي منافعو ته به پام نه کوه او ترجیح به خپل هغه هیواد چې تابعیت یې درلوده او خپلو شخصي منافعو ته به ترجیح ورکوله. د وکیلانو په وینا یا هم د پریکړې له مخې د تفتیش کمیسیون ته دنده وسپارل شوله تر څو پورې د نوي کابینې کې چې کوم وزیران معرفي کېږي د دې اسناد او هویت په دقیقه توګه وڅېړي او دوه تابعیته وکیلانو ته لاره ورنکړي تر څو پورې د اعتماد رایه اخیستنې لپاره ولسي جرګې ته لار ته راشي. یوه ستونزه چې له دې سره مخ کېږي هغه د دوه تابعیته وزیرانو په شتون کې د تخصصي مسایلو مسله ده. ویل کېږي چې په افغانستان کې په کور دننه دومره تخصصي او مسلکي کسان شتون نه لري. هغه کسان چې تخصص لري او مسلکي دي هغه معمولا دوه تابعیته یا هم د یو بل هیواد تابعیت لري. دا چې دا ستونزه به څومره حل شي، آیا واقعا د فساد په مخنیوي کې به مثبت وي او که نه، د نوې کابینې په جوړښت کې به دغه مسله چې دوه تابعیته وزیران د نوي پکې دا به تر کومه بریده پورې وشي کولای چې تیرو ستونزو ته یې پای ټکی کېږدي. په ننني بحث کې پر همدې موضوع خبرې کوو. په بحث کې راسره ښاغلی جاوید غفور ژورنالیست او د سیاسي مسلو شنونکی او ښاغلی سید نادر شاه بهر د ولسي جرګې غړی راسره میرمن په خیر راغلاست. غفور صاحب، څه فکر کوئ د دوه تابعیته وکیلانو نشتون یا هم هغې ته د ولسي جرګې دغه پریکړې په اساس چې موږ به رایه نه ورکوو دوه تابعیته وزیرانو ته، دا به وشي کولی چې حداقل د فساد په کموالي کې یا هم د بې کفایتۍ له منځه وړلو کې مرسته وشي؟ کړه په مننه او د سلام په وړاندې کولو سره یو ښه او پر ځای پریکړه زه ګڼم، خو یوازې دا باید ونه وسیږي چې موږ داسې نه ده چې په خارج کې ټول هغه افغانان چې هغوی د خارجي تابعیت لري ټول د افغانستان ملي ګټو خلاف خلک واوسیږي. ولسي جرګه باید د ټولو هغو وزیرانو په وړاندې یو تعهد رامنځته کړي، کوم که یو تابعیته دي کوم که دوه تابعیته دي. د ولسي جرګې غړو پرون په دغه غونډه کې وویل چې 90% دې کسانو چې دوه تابعیته دي دا په فساد کې ښکېل دي او بې کفایته دي. ملي ګټو یوازې خدا نه ده په فساد کې ټول ښکېلو. که په تورو 10 کلو کې موږ ولیدل ټول ښکېلو په فساد کې، هغه څوک چې په دې خاوره کې پاتې شوي هغوی تر ټولو ډېر فساد وکړي. دوه تابعیته یو خبره دا شوه چې هر وخت یې له قانون څخه تیښته وکړله، له قانون نه وتښتېدل، د پارلمان نه وتښتېدل، پارلمان ته اعتنا نه ورکوله. موږ مثلا ولیدل د افغانستان بانک پخوانی رئیس، د حج او اوقافو پخوانی وزیر چې مونږ هغه وتښتېدل، یو په انګلستان کې میشت دی، بل په امریکا کې میشت. خو دا یوازې دا مسله نه وه چې دا دوه تابعیته وه، دلته یو بله بدبختي او یوازې تښتېدو مسله هم نه وه. دا خلک چې اوس دلته دي په فساد کې ښکېل، دلته اوس دا شته خلک په فساد کې ښکېل دي. اوس تاسو وګورئ زموږ ډېر وزیران چې دوه تابعیته نه لري دلته په فساد کې ښکېل دي. په مقابل کې وګورئ د مخابراتو زموږ په پخوانی وزیر له خارج نه راغلی، خو ولې ډېر فعال سړی ثابت شولو، تر هغه چا ډېر دی ملک ته ژمن و څوک چې دلته پاتې شوي وو. اساسي مسله دا ده چې د ولسي جرګې دا پریکړه په ځای ده، مونږ یې تاییدوو. خو ولسي جرګه دې د ټولو په وړاندې یو تعهد رامنځته کړي چې تر څو ټول دې. خو یوه بله ستونزه فکر نه کوئ چې ولسي جرګې کې دننه هم دوه تابعیته وکیلان شته؟ بالکل، او دا باید اول په دوی باندې عملي شي. پولیسي جرګه کې شته، مثلا په وزارتو کې شته، په موینانو په کچه شته، په ټولو برخو کې شته. خو مهمه مسله دا ده چې مونږ د پتیر د لاسکلنه دوره کې په دی ونه توانیدو چې د ملي خپل ملي ګټو دفاع په بهرني سیاست کې څنګه وکړو. مثلا یو تر ټولو مهمه مسله دا و چې مونږ د امریکا او غرب سره د اتباعو د تبادلې یو تړون باید لاسلیک کړی وي. څو وخت یو څوک دغه سیستم زرا پیخوي او هغه تختی هغه باید برته موږ ته سپارل شوی چې دا څه مونږ ونه کړل. نو اوس د ولسي جرګې دا پریکړه په ځای ده، خو او باید دا یوازې دا نه وي چې د دوه تابعیته په وړاندې هر هغه څوک چې د افغانستان ګټو ته ژمن نه وي، هر هغه څوک چې په فساد کې ښکېل وي، د هغوی په وړاندې باید داسې برخورد وشي. که هغه امریکایي تابعیت لري، که هغه یوازې افغاني تابعیت لري، مهمه مسله به دا وي چې مونږ که چېرته غواړو چې عدالت پلی کړو، هغه باید د ټولو په وړاندې یو قسم اوسي. او هغه
په دې شکل چې کدو تابعیت وي او کد افغانستان تابعیت ولري هغه باید د افغانستان ملي ګټو تجمن وي، هغه باید تخصصي وي، هغه باید په کار پوه وي، هغه باید شخصي او حزبي ګټو ته په ملي ګټو ترجیح ورکړي، هغه باید خپل بودیجه په سمه توګه باندې مصرف کړلی شي، او ولسی جرګه باید هغه نه خپل 15 کلن راپور وغواړي. یعنی دا بېله شکه چې په خپل ځای باندې ښه کار ده، خو د نور مسایل چې تاسو ورته یادوري دا ښه کار دی، خو هغه وزیران چې دوه تابعته نه دي د هغوی نه هم باید ولسی جرګه یو تعهد واخلي او دغه ټکي چې موږ ورته اشاره کړه د دې په نظر کې نیولو ته هغې ته رایه ورکړي. دا نه وي چې په حزبي او قومي او ژبني لحاظ که یو څوک د افغانستان تابعیت یوازې هم ولري. موږ ولیدل اوس په تېر ځل کې کورنیو چارو وزیر په دنده کې په سالنګارۍ باندې ولسی جرګې سلب اعتماد کړي، بېرته د دفاع وزارت لپاره هغه ته رایه ورکړه. اخدو تابعیت هم نه و باید د ټولو په وړاندې ولسی جرګه مقننه قوه او د ولس د کور دلیل څه کېدای شي چې مشخصا دوه تابعیته وکیل وزیران یادیږي؟ خو همدا مسله مهمه ده. نه یعنی فکر کوئ چې کوم هدف به پکې نغښتی؟ زموږ په ولسی جرګه کې هغسې ولسی جرګه نه ده، دا باید واقعیت سره ووایو، ځکه په افغانستان کې ګوندي سیستم حاکم نه دی. یو ډیر کم شمیر وکیل صاحبان موږ لرو چې هغوی د افغان هیواد ملي ګټو ته ژمن وکیل صاحبان دي، هغوی هغه خپل ملت ته ژمن وکیل صاحبان دي، او یو شمیر وکیل صاحبان موږ لرو چې هغه تاسو ګورئ د یو وکیل سره 50-60 باډي ګاټان 45,000 موټر. یو شمیر داسې وکیل صاحبان دي لکه د زما مخکې چې ناسته چې یو اوس په غریب بانه موټر کې راغی او چا سره به شاید ډیل نه وي کړی چې زری موټر نه لري. کنی اساسی مسئله دا ده چې زموږ ولسی جرګه هم له دغه سیستم سره دې مسئله ته انشاءالله راګرځو. بهر صاحب، کدام دلایل بود و کدام موارد بوده که شما را وادار به این ساخته که بالاخره وزرای دو تابعیته باید در کابینه جدید حضور نداشته باشه؟ با تشکر شما و با تقدیم احترام به بیننده های نهایت محترم و با ادای احترام به دوستی که در یک میز نشستیم، به ارتباط از این که چی دلایل وجود داشته پیش ولسی جرگه تا این تصویب بکنن که دیگه اشخاصی دو تابعیته نمیتونه به عنوان وزیر باشه، بعضی از دلایل دمونجا هم گفته شد که ما پیش از این که به دلایل از این بپردازیم که روی از این دلایل باید دو تابعیته نتانه وزیر شود در افغانستان، خدمت شما عرض میکنیم که البته ما از وکیلای هستیم که دیگه ارتباطی زرق و برق وکالت و بادیگارد و موتری زیره و خیلی چیزهای دیگه مثل یک آدم عادی هستیم. بله، هیچ چیزی در این ارتباط با آدرسی از من نبوده و نسته، یک مطلب. و مطلب دیگه ای که البته ما شما در گذشته در دوری 15 در دوری 16 هم که در حال آخر شدن است، ولسی جرگه در خصوصی داشتن تابعیت دوگانه ولسی جرگه کمترین وقعی و تمرکزی نداشت، یعنی شرط نکرده بود که کسی که وزیر معرفی میشه از طرف حکومت به ولسی جرگه باید دو تابعیته نباشن. ولی دیگه اما گفته شد در اون زمان هم گفته شد که دو تابعیته باید نباشه. البته گفته شد، تقریبا با او چندان عمل هم نشد. و ولسی جرگه و قجدی که این بار جدیت بخرج دادن و قجدی هم نبودن، اما دیدیم که تجربه گذشته نشان داد که در مقابل کمترین چیزی که احتمال از این برن که اگر امیر ما نگیریم و دقت نکنیم شاید یکی از مجراهای فساد شوند، خب ولسی جرگه در این بار تصمیم گرفتن که جانب احتیاط در تمام مسائل رعایت بکنن در جهت دادن رأی اعتماد به کابینه معرفی شده از طرف حکومت وحدت ملی. از دقت لازم و تمام کمال باید کار بگیرن تا بتانیم اگر ممکن باشه که در آینده کابینه داشته باشیم آری از فساد، پاسخگوی، دارای یک برخورد. یعنی یک قدمش بود. ضرورتش چی است که باید دو طبیعت نباشه؟ چی مشکلات بمیان میاد؟ چیزایی که در اینجا مشکلاتی که وارد میکنه، یکی هم رسیدگی قضایی هست، به خاطر از این که
یک کسی اگر چنان شما و شما میبینیم در افغانستان روزمره از این مسائل پیش میان، تخلف صورت میگیره، ولی میبینیم که رفتن به مو کشوری که تابعیتش را داره به او کشور و افغانستان از نظر توانمندی بین المللی هم در حد نیستن که او را تحت تعقیب قرار بدن و برگردانن. خب بناهن دسترسی از نظر قضایی با آدمی دو تابعیته یا وزیر دو تابعیته یا هر کسی که دو تابعیت باشن، ما طرفداری از این حتی نیستیم که وکیل دو تابعیته باشن. اما هستن؟ بله هستن. تا کنون ولسی جرگه همین مسئله رو سر خود عمل نمی کنه، چطور میتونه که سر تا کنون هم وزیر دو تابعیته داشتیم هم وکیل دو تابعیته داشتیم. یعنی می یک قدم خیر است که برداشته میشه. مطبوعات خب پافشاری باید بکنه و ما از آدرس شما همی گفت پیشنهاد میکنیم که برای همه وکلا خب ای وانمود شوند اگر شما میخواهید که حکومت افغانستان، دولت افغانستان، مقامات زیرصلاح و با صلاحیت افغانستان از دو تابعیت داشتن عاری شوند باید سر خود تطبیق کنید. امین نظر روسی جرگه است که وکلا و موین صاحبا و رئیس صاحبا که در بطنی حکومت کار میکنه بالاخره دو تابعیت. البته ما نمیتونیم بگیم که کلی اعضای ولسی جرگه این نظر داره، ولی ما در روزی که موضوع مطرح شد هم گفتیم در آخر صحبتهای خود که حتی ما پروسیجری را باید تعقیب بکنیم و قانونی را باید به تصویب برسانیم که وکیل دو تابعیت هم نباشه. با همین تشکیل عجیب و غریب و ولسی جرگه ممکن است؟ تلاش را داریم، تلاش میکنیم، چنانچه که تانستیم که جلو وزیر دو تابعیت را تا یک تصویب بگیریم که تقریبا اکثریت قاطع یارا نظر دادن که وزیر باید دو تابعیت نباشه. صرف 4 رای مخالف صرف 4 رای مخالف داشتیم. امیدوار هستیم که یک وقتی در از نظر احساسی وطن دوستی، احساسی درست. کشور دوستی به یه حد برسیم که بتانیم جلوی وکلای دو تابعیته را بگیریم که وکلا هم دو تابعیته نباشه. تشکر. این مسئله را با غفور صاحب مطرح میکنیم که چقدر ولسی جرگه میتونه که واقعا آن چی را که میگه به خاطر اصلاحات ای را عملی بکنه. غفور صاحب یوستون زده ده چه خبر ولسی جرگه که خو مخکم بحث بیو که وکیل صاحب در اثر او منلا چه دو تابعیته وکیلان شته. وکیل صاحب وایی چه مو ده ده اصلاحات و لپاره لمره گم ده ممکن که خود رشی مخکل دین هم دیره پریکر شوی دی خود را دیره برید پوری عمل شوی ندی. سمره هدف سپیچلای ده واقعا اصلاحات هدف ده او ممکن به ای په دغه تشکیل سره چې مخکې وکیل صاحب سره میاد کوو چې جرګه د خدای یو کې چې دغه هدف رښتیا هم د اصلاحاتو لپاره خو مونږ چې د ولسی جرګې مخکنیو پریکړو ته ګورو هغه مثلا بیا پی نه دی ودرېدلې. تاسو وګورئ دغه د امنیتي تړون جرګه چې راغوښتل کېده دوی پریکړه کړې وه چې په هغې کې به هیڅوک ګډون نه کوي، بیا د دوی مشر هلته ګډون کړ. نو که چېرته دوی واقعا هغه ستونزې د افغانستان درک کړي وي، که دوی واقعا هغه حیثیت د ولسی جرګې درک کړی وي، که دوی واقعا هغه ارزښت د ولسی جرګې او هغه زور د ولسی جرګې چې په یو نظام کې لري چې د دولت د درې ګونو قواو نه یوه مهمترینه قوه زه ورته وایم، خصوصا په افغانستان کې چې هلته قوانین لا تر اوسه سم جوړ نه دي او د قوانینو برخه کې دوی کار ته ډېره اړتیا وه. نو که چېرته داسې وي نه توقع شته چې ودې شي یاره فکر نه کوم، ځکه دغه جوړښت د دوی دغسې نه دی راغلی. او که چېرته دوی دا درکړی وي نو ډېره ښه خبره ده، ولې نه، ځکه چې یو مهمه مسله دلته دا ده چې د دوی دغه وخت کم پاتې دی او یو شمېر وکیلان شاید په راتلونکي کې د خپلې رایې اخیستنې لپاره بعضې اقدامونه وکړي چې په راتلونکي کې بیا ملت په دوی باور وکړي. نو دغه توقع هیله شته دی، خو په ټوله کې که پخواني دغه ته ګورو ځکه هر هیواد یعنی مونږ اوس خپله ولسی جرګه نه ملامتو، په یو هیواد کې چې ګوندي سیستمونه نه وي ولسی جرګه له داسې ستونزو سره مخ وي، ځکه هلته غوڅ اکثریت چوکۍ چې وي د یو حزب نه وي چې هغه وکولی شي هغه ټوله ولسی جرګه یا پارلمان چې دی یو خواته رهبري نه. خو بیا که اشخاص هم وي زبونونه نه یم راغلي هغه بیا ملي ګټې او ملي سرې کرښې ورته ډېر مهم وي چې هغه باید په نظر کې ونیسي. خو ګوره د ملي سرو کرښو تعریف بدبختانه مونږ په تیرو دیارلس کلو کې په دې ونه توانېدو، دا اوس چې له ستونزو سره مخ یو علت همدا دی. زمونږ ډېر تاکید په همدا دی چې راځئ اوس وګورئ زمونږ یو شمېر والیان په بهرني سیاست خبرې کوي او هغه څه وایي چې هغه کامل زما ملي ګټو ته زیان دی. نو مونږ دا بدبختي لویه همدا ده چې مونږ ملي ګټې کومې دي
او د ملي ګټونه هغه سره کرخه د دې نه تیریدون کې تبعیت څه جزاء تعریف شوی خو دې د افغانستان پس از په قانون کې د ملي ګټو نه دل دلیر څه تعریف شوی وسنو وسنو دغه مثلا د فطرت صاحب مثلا چې د ولسی جرګې ترخه ولسی جرګې ورته چکچک وکړه لاغه نه په یو هغه بل ورځ واقعا غلا کړه و وته امریکا کله چې ولسمشر ملي ګټو تجمن پاتې نیوي هغه د درې قواو پر راس کړي او هغه اجرایه او مقننه او قضایه قوا په خپل منځ کې داسې سره واچي چې د همکارۍ فکر له منځه یوسي بلکې د یو بل په وړاندې ودرېږي. ګوري په دغه یو نظام کې چې درې ګونې قواوې هلته مثلا دولت کې اجرایه مقننه او قضایه دا د یو بل سره سختې همکاري وي، دا یو بل سپورټوي. ولې تاسو ولیدل چې په تیرو څو کلو کې یو بل سره خراب کړل؟ مثلا ولسی جرګې رایه ترې اخیستله، ولسمشر سترې محکمې ته موضوع لیږله. اساسی مسئله دلته څه ده؟ چې ملي ګټې تعریف شوي دي په اساسي قانون کې، سمه ده. ولې تر ټولو لومړی باید ژمنتیا ورته دولت ولري، په بخنې حکومت ولري، اجرایه قوه؟ ځکه چې د ملي ګټو ساتونکي چې دي تر ټولو مهم اجرایه قوه، څارنوالي هغه سره ده، پولیس هغه سره دي، امنیتي ملي هغه سره دي. کله چې دوی د ملي ګټو څخه مثلا په هغې خپګ دي او ترې اوړي، نو مقننه قوه یا مثلا قضایه قوا هغه بیا هم درنه ویل کړه ډیره مننه. یعنی توقع نزی چې ډیر دې دغه مسله توقع نکوم، خو دغه یو مسله ډیره مهمه ده دلته. که خدای وکړي چې مونږ وکیلانو په زړه کې، خدای پاک ټول وکیلان نه ډیر خلک مونږ پکې لرو، ولی مونږ مثلا ډیر خو وکیلان لرو هر وخت د ملت په برخه کې غږ پورته کړی، د ظلم په وړاندې، د نور بې عدالتۍ په وړاندې، د نظام نه. ولی هغه کم شمیر کې دي، ما مخکې درته ویلي چې هغه څوک دي چې نظر لري، نه زور لري. دا ډیر ښه مسله ده، خو دغه یو ټکی شاید د دې لامل شي چې راتلونکي کمپاین لپاره دغسې یو اقدام وکړي تر څو بیا دغه ملت باور وکړي. بهر صاحب، آنچه که رئیس جمهور غنی گفته است که باید کادرهای افغانی آورده شوه و نظام به یک شکل سیستماتیک باید تنظیم بیافه، بدون شک ما در افغانستان آنچه را که مسلک میگیم و مسلکی میگیم و تخصصی میگیم به او اندازه نداریم. مگر کس خارج رفته، خب در خارج تابعیت گرفته، بالاخره اونجا مسلکی شده. و فکر میکنین کیره که شما تصویب کردین رئیس جمهور غنی به این مسئله پافشاری خواهد کرد و یا هم مانع ازی خواهد شد که وزرای دو تابعیت را به ولسی جرگه نفرستن؟ البته این تصویب ولسی جرگه احتمالا نه بلکه قطعا برای معرفی کابینه شاید اکثر مشکلات را ایجاد بکنن، ولی کسایی که دو تابعیت دارن دلایلی تا امیک تابعیت کشور دیگر میگیرن. شما میدانید که وقتی که کسی میخواهد تابعیت یک کشور بگیرن، افغانستان صدها مسائل دربارش صحبت بکنن، خود در اونجی بسیار جان خود، آبروی خود، اولاد خود در خطر تلقی بکنن که ما این رقم وضعیتیم در داخل افغانستان است، وضعیتیم این رقمی است، ایتو کیس های خطرناکی به ارتباطی چی هست. خب سطح ها دلایل منفی را در جهتی پست نشان دادن، در جهتی خرابی وضعیت افغانستان اونجا نشان بیدن تا این تابعیت برای از او بیدن. چطور میشه که یک کسی که برای گرفتن تابعیت برای کشور از یک کشور دیگه اون همه جفا را نسبت به کشورش میکنه، خب وقتی که تابعیت ساده و عادی کشور را به او رقمی از دست میدین، وقتی که میان برای حکومت کردن حکومتش خوب باشه، ولی یعنی از اینجا معلوم میشه که به خاطر منافع شخصی خود اینجا میاد. بله، خب به خاطر منافع شخصی خود میان. یک، خب تجربه گذشته نشان داده که خیلی کسایی که اینجا مرتکب فساد بودن او را نتانستیم دستگیر بکنیم و از دست ما رفته. دو، دلایلی را که او برای تابعیت دوم میرن، او دلایل سر جای قطعا باقیس، چطور او وادار میشن که پس بیان وزیر شون؟ ما در افغانستان فقط بود و نبودی ما اینمی کابینه هست، رئیس جمهور و رئیس جمهوری. اما داریم اشخاص مسلکی؟ مثلا یک کس باید در معدن دکترای پیجری داشته باشه در افغانستان؟ بله، کسایی که ما دو تابعیتن باشه، اینطوری نیست که ما خب غیر از دوستای دو تابعیتن دیگه هیچ متخصصی نداشته باشیم در افغانستان. خیلی کسایی هست در امی 13-14 سال
خیلی کسایی رشد کردن، پیش از او شخصیتایی داشتیم که دو تابعیت نبوده. خب امیدواریم که در این ارتباط جناب رئیس جمهور هم توجه لازم داشته باشه در جهت معرفی اشخاصی بدون تابعیت دوگانه، خب همت به خرج بدیم تا گامی باشه به طرف افغانیزه شدن. نظر شما چیست؟ تنها وزیرا باید دو تابعیت نباشه یا هم موین صاحبا و در دیگه وطن حکومت هم باید دو تابعیت نباشه؟ البته فعلا بحث از وزیر صاحبا هست، اما نظر شما چیست؟ ولی نظر ما البته به ارتباط موینا و اینا یک رتبه پایین تر است که او خصوص ما هنوز هم کدام نظر خاصی را نداریم. نه فکر میکنم نظر شخصی دان است که موین صاحبان باید دو تابعیت نباشه؟ هیچ فکر نکردیم در ارتباط، فقط اشخاص. اگر هدفی باشه که اصلاحات به میان بیاید و فساد از بین بره، پس موینم میتونه که فساد بکنه. اگر شما میدانید که گام های بسیار بلند خیالی که آدم بگه که ما این گام بلند را بر میداریم، ولسی جرگه بگه که ما کل گیره خب آریم میسازیم، نه، اما افرادی که واقعا در مرکزی تصمیم گیری هست اگر او را بتانیم آری از دو تابعیت بسازیم هم کاری کلانی کردیم. اما موین صاحبا و ولی صاحبا فکر میکنین که باعث فساد میشه اگر دو تابعیت باشه؟ نظر شخصیتان چیست؟ البته ما پیشتر خدمت شما عرض کردیم که در گذشته ها کسایی بوده که در داخل افغانستان خب مرتکب خیلی از مسائل و جرمای شدن، ولی چون دو تابعیت بودن رفتن از افغانستان ما دسترسی نداشتیم. یعنی میشه که والی صاحب و موین صاحب و رئیس صاحب هم فساد بکنه؟ امکان داره که اگر دو تابعیت باشه؟ والی صاحب اگر اراده و تصمیم سیاسی برای اصلاحات وجود داشته باشه، اگر حکومت، اگر خب رهبرای سیاسی ما، مقامات سیاسی ما، رئیس صاحب جمهور، رئیس صاحب اجرایی، اگر اراده داشته باشه، والی بسیار جلوگیریش آسان است. اما اگر رئیس اجرایه و رئیس جمهور اراده داشته باشه، وزیر هم کنترل کرده میتونه. وزیر کنترل میشه، منتها در صورتی که دو تابعیت باشه اینا هم کنترل نمیتونه، به خاطر که از تابعیت دوم خوب سازو استفاده کرده. وزیر چطور کنترل کرده میتونه؟ اونا عین قضیه است. عین قضیه هست، ولی بازم فرق میکنه، هم از نظر صلاحیت و هم از نظر اتوریته. این دسترسی به اینا بسیار آسان تر است تا دسترسی به کسی که در حرکه قدرت وزارت نشسته. بسیار تشکر. غفور صاحب ورستی بحث دور بس به ورستی شیبو که 2 دقیقه تاس وقت داره، 2 دقیقه بحث سر تا ورستی وقت ورکو. بالاخره په مجموعی توګه باندې که هدف د یی چسته حد در منس شو دو طبیعت وزیران د کابینه کې نه دغه مختص ویل چې مثبت ده و به شکل لای چې یو څه اصلاحات را منس شي. په عمومي توګه د اصلاحات را منس کول لپاره څه کارونه به شي؟ بل پختنه مې ده چې فکر نه کوي که دغه یو ډول شرط وړاندې کیږي کابینه لنشتون نه دغه امنی زیات شي، اقتصادي وضعیت ډیر خراب ده، وضعیت راستر بری خرابیږي، دا به یو بل ځان دی چې په کابینه کې راشي. بل ځان کراځي هغه د ولسمشر اجرایه رئیس دغه د مسولیت ته هغه چې دغه یو شی باندې تفاهم کولو باید وس د ستونزه حل کی. مهمه مسله دا ده وسته وګوري یو شمیر ځوانان راځي د نور هیوادونو دلته مقرریږي، ولی دشته ځوانان دلته هغه ځوان هلته په ډیره خفزا کې درس ویلې دي، هغه دوه تابعیت لري، ولی دشته ځوانان چې دلته د بم سره د جنگ سره منډي وهي مثلا په یخنې کې درس ویل، دوی هم حق لري چې دلته وظیفه ولري. اساسي مسله ده حق هغه لري چې وظیفه باید ولري. د اولیت مسله ده چې د خلکو دلته قرباني ورکړه ده، دا باید تر ټولو د مخاو په دي حالات باندې تر ټولو خپو بل تخت نه دوی ګوره. اوس خبره ده چې د افغانستان حالت د نور هوادو سره فرق لري. مونږ دلته په شل کال وروسته هغه حکومت واري نشو رامنځته کولای کوم چې پارو پاک ده. دلته زما د خلکو کړنی بدلول ډیر وخت اړتیا لري. زما مثلا کلیوالي کړنی زما هغه څه زما د کلو سره د کلو په ژبه باندې خبرې وکم. هغه ځوانان اصلاحات په دې نه رامنځته کیږي. اصلاحات یوازې په دې رامنځته کیږي چې لومړی زموږ سیاسون ولسمشر غنی ډاکټر عبدالله او دا نور سیاسون د ملي ګټو لپاره یو تعهد له ملت سره ولري او یو تعهد د افغانستان سره ولري، یو ژمنتیا د افغانستان سره ولري. ترڅو چې داش منته ونه لرو او ترڅو چې د ملي ګټو څخه تیرېدونکي کاس یا په ملي ګټو باندې خپې خودین کې کاس په پښتونستان چاو کې په دار ونه زړول شي، زه فکر نه کوم چې اصلاح ډیره مننه غفر صاحب. او که د دوبۍ په یو ټیکټ باندې په 40,000 افغانۍ اخلي او تختی اول د تیر مخکې نه کورم جوړ کړی یار، څه زه فکر نه کوم چې یاد و تابعته اصلاحات راولي یا نور. کور دی ودان بهر صاحب کوتاه‌تر بفرمایئ، فکر نمیکنین که باعث رکود و یا هم باعث تأخیر در معرفی کابینه همین مسئله شد؟ در صورتی که رئیس جمهور و رئیس اجرایه باقی مسائل که فعلا
گپای زیادی است که سر قدرت و تقسیم قدرت اینا گپ دارن، سر اشخاص گپ دارن. اگر چنانچه اینا باقی مسائل حل کرده باشه، روی از این مسائل فکر میکنیم چندان وقت زیادی نخواهد گرفت و میتونن اینا آدم های تابعه‌تر معرفی بکنن. بسیار تشکر بر سبیر من نغفر سبچو بس که وسیر اصرا گراندوستان و لطزن هم منانا تربیه معلمش.